جعفر طیار رضی اللہ عنہ و علیہ السلام اغا مبارک چرے شروع شو تاسو تا پتہ دا سیرت ابن حشام البدایہ والنہایہ تاریخ طبری المواہب اللدنیہ دا ټول کتابونه تاسو وګورئ. جعفر طیار په توره باندې دومره خطرناک جهاد په دغه ورځ باندې کړی دی. صحابه کرام فرمایي چې دی لګیاو جنګېده، اول خای لاس تر ولګېده، خای لاس تر کټ شو، د مبارک نه جنډه یې په ګڅ لاس کې ونیوه او په جهاد میدان کې دی. بیا دی جنګېده، ګڅ لاس ترې نه کټ شو. جعفر طیار نه رضی الله عنه وی چې بیا د اسلام جنډه په دغو کټ شوو لاسونو باندې په دې خپل څټ او په سینه او په مرۍ کې داسې ونیوه. خو چې څنګه دی غورځېده، عبدالله ابن رواحه راغی مبارک او هغه جنډه جعفر طیار نه وخیسته، دواړه لاسونه یې کټ شو، په ځمکه باندې وغورځېده. ابن هشام لیکي چې کله صحابه کرامو دی مبارک روستو اوچت که روستو بهان وی زخمونه یې په بدن باندې وو، دوه نوي. خو صحابه کرام دا د علی شیر خدا رور دی، دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک په اهل بیت کې دی، دا ډیر د نډر پیغمبر مبارک وینه ده، د ډیر د نډر صحابي علی شیر خدا د هغه وینه ده. دی مبارک چې کله صحابه وکاته بهان وی زخمونه د مبارک په بدن باندې دواړه لاسونه یې کټ دي. قسم خوري صحابه چې د جعفر طیار په بدن باندې دوه نوي په بازو کې سل پورې زخمونه راغلي. و صحابه گواهی کا چې یو زخم هم د مبارک په ملا باندې نو، ټول زخمونه یې په سینه باندې شای نه راړولې چې زخم یې خوړلی، ګزار یې خوړلی، هغه یې په سینه باندې خوړلی. بیا په مدینه منوره کې وی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک او فرمایل جعفر طیار هم شهید شو. صحابه ته فرمایي زر څه د پاسه کیلومیټر په مدینه منوره کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ولا خبر ورک جعفر طیار شهید شو. بیا دا غې نه پس جنډه وخیشته ناتخوان رسول د حضور علیہ السلام د دربار شریف ناتخوان عبدالله ابن رواحه. تاسو ته پته ده دا کوم صحابي و؟ د بوي هر صحابي بیا ډیر زیات کمالات دي، وخت کم دی. دا دریو واړو بیا نظر ته بیا یو خبره کومه، دا مختصر غوندې واقعات ته بیانوم د جهاد. دا هغه صحابي و عبدالله ابن رواحه. زه اوس کومه خبره په ذهن کې مې ډېرې خبرې درته کوم، وخته ګورم. هغه صحابي و چې د به وی والله قسم به خوړ لبول حمار محمد اطيب منك، د به ابو جهل ته وی، ابو جهل ته مخامخ قسم په الله باندې چې زما په نیز باندې ستانه د حضور علیه السلام د خر مبارک میتیازې بهتري دي. حضور علیه السلام سورلی و کنه، خر په هغې باندې به سورلی کړه، هغې ته صحابو نوم ایښه و یعفور، دا یې سورلی نوم و. خلکو به ورته حمار نه وي، یعفور به ورته وي. او ده به تاړه ده به کولاواوا او مر او سوری عبدالله ابن رواحه، دا د هغه ډیوټي وه. او څه به وي ابو جهل ته چې د حضور علیه السلام دا سورلی نه ده، د ده میتیازې ستانه بهتري دي. داسې صحابه ډایرکټ به مخامخ به ورته وي، یعنی دومره زړور او باتور خلکو دی. او دی مبارک هغه عربی اشعار هم دي چې کله د جنډه وخیشته عربی اشعار یې وي چې خپل نفس ته یې هغه معنا یې دا ده، وی چې ای نفسه تاله به مرګ راځي، مرګ به راځي، خوښه نه ده چې نن د موتا په میدان کې د اسلام او د رسول الله لپاره مړ شي. نفس ته به وي چې ورشه ګوره، نه به شاته راتاویږي خپل ځان ته یي، نه به کمزوري کړي، نه به بزدلی کړي، نه به میدان پرېږدي. دغه اشعار یې ځان سره وي، دغه اشعار او ته فرمایي په دلیرۍ سره، په شجاعیت سره، په نډرتوب سره، په بې باکتوب سره به ګوره جنګېږي نن. او د مبارک دغه اشعار ځان سره وي او موتا په مقام باندې په شام او پردون کې میدان لراغی. او چې کله میدان لراغی د مبارک او جنګېده. دریم صحابي عبدالله ابن رواحه مبارکم شهید شو، وغورځېده. اسلام جنډه چا وخیشته؟ عام یو صحابي و، په هغوی کې ثابت ابن ارقم एकदम نږدې به ولاړو. ثابت ابن ارقم راغی او هغه جنډه یې د عبدالله ابن رواحه نه په غزوه موتا کې
پلاس کې واخیسته اوچته یې کړه او صحابو ته یې आवाज وکړه اے صحابو هغه درې سپاه سالاران چې حضور مبارک ټاکلیو زید ابن حارثه جعفر طیار عبد الله ابن رواحه اے صحابو هغه شهیدان شو جنډه ما سره ثابت ابن ارقم فرمای پلاس کې زر ځان د پاره سپاه سالار او قائد اٹھا گئی څوک هم خوښ دی ټول خلکو ورته आवाज وکړه امتد زبون قائد ثابت ابن ارقم ته فرمای ورته فرمای چې نه مانه بهتر صحابه کرام شتا جنډه ورزما پلاس کی تر اگے پورے خو ز قائد نه منن ز کشریما ز سپای سالار د اغه اهل د بډیره لوی خبره وا مشران موجود دي په دې ټیم کې صحابه او ادب او احترام کړی دی په دې ټیم کې خلکو आवाज وکړه خالد ابن ولید رضی الله عنه سبحان الله ټول आवाज وکړه خالد ابن ولید چرته دی بس خالد ابن ولید فرمایي چې خلکو زو ټاکلم څلورم نمبر سپاه سالار په غزوه موتا کې خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ